شروع دی دا ټول دا نمرې چې وې تم کار شروع دی نو فکر کوم دا بم زوم پلازا یې نو مینا کې د باغ ساحه ده د باغ په واره ده وطني میوه وطني او دا یو خارجي ځوانان یادګاري عکسونه نیسي ماشاءالله اوس چېرته وګورو یا درځه مخته درځه نو دا دې وینې ډېری دوستان ناست دي ګري ټیم ښه راشي لري ډاکټر صاحب خاص پر پوارو را څرخی موټر څنګه شایسته کوچنی ډیزاین مسجد دی کړی دی یا بیخی نوالا در رنگ ندی وان ای نو کمپلیکس این بازی پستاشا دا دریا سر سر یو زای کوام دوست دلیو نو دا دی گروپان و شان و لگی دلا لازمی نون دونه دیر در باندی ولی دلا السلام علیکم ګران دوستانو یو ځل بیا شراغلاس په دې هله چې ټول به جوړه وروغ یا سو د ژوند شپې ورځې به په خیر در باندې تیریږي تقریبا وخت دی کم شپږ بجې نو غوښتل مې چې وختي راووزم نو یو څه په دې خاطر وځنډېدم په موبایل کې مې چارج نه و نو ویډیو مې ایډیټوله بس هغې وخت راباندې تیر کړی او په چارج کې مې ویډیو نه ایډیټوله په خاطر د دې چې دا موبایل هم خطرناک وي ډېر ګرم سي نو زه یمه ډاکټر صاحب دی ډاکټر صاحب څنګه شکر ته شه وخت بخیر جوړ شه شکر دی نه پر ډیر سلامونه را پلا درته وای وای ډاکټر صاحب دا ټول تم سلامونه وای خپل خواتم ډیر سلامونه درته وای چې رمضان نه چې پر موږ باندې سلام وای نو بس دا دي سلامونه مې وروره سوال دا ویډیو دی وخت د اکتوبر سلرم تاریخ دی د مازګر ټیم دی دا چیرې زو چې شم را خښ دی چیرې کښینو تاسو د پاره یو بلاګ جوړو دا مش خپل د مازګری ټیم نو تاسو راځي ولاګ را سره تعقیب کړئ چې ولار سکشینو تاسو سره بم بانډار وکړو او موږ هم په خپل مابانس کې بانډار سره وکړو نو تاسو مو تعقیب کړئ په نو مینه کې د باغ ساحه ده د باغ په واره ده ځکښینو مازګری ټیم دی دا دلته وینې دا د خوراک شانم پیدا کیږي مازګری ټیم دی نو یو ځای بښینو بانډار به وکړو د خیر سره چای به مو وڅښو چې را سره چی شي دی وطني میوه وطني او دا یو خارجي دی دا په افغانستان کې وسته منګر دا به زوم د افغانستان نه وي دا کشمش دی بادام دی او دا خو نو تاسو پیژنئ دا دوه د افغانستان دی او دا یو د خارجي هیواد نو نن مې ډاکټر صاحب څونه نازولی دی تاسو فکر وکړئ داسې ورته وګورئ یا څه شی ککو یا ښه تا در نه درکوم نو بس دا دی یا د غټې جامې ته را ورسېدو په وارې او دا شان یې نه دي چالان کړي تر اوسه پورې نو د دې وروسته یې چالانوي د وینې په عینومینه کې داسې کارونه شروع دي دا ټولې دا نمرې چې وینئ دا به فکر کوم درې سوه متره یي نو دا نوې جوړې سوې دي ټولې دا اوس دا جامه چې کله دغه سوله جوړه سوه نو بس دا نمرې هم ورسره افتتاح سوې دا ځای کې ډېر ځوانان یادګاري عکسونه نیسي ماشاءالله په جامه کې خو نو هېڅ خبره نشته شایسته بس ماشاءالله دې ورسره یي نو چې څه هر څونه ښایسته یي د ونه ښه خوند کوي څنګه ډاکټر صاحب ختم کار شروع دی یا نو فکر کوم دا بم زوم پلازا یي او دا چې دی دفتر یې دی ډېر یو خوندور ښایسته دفتر یې ور جوړ کړی دی ډاکټر صاحب وینې داسې ورته وګوره بس خو اوس لا معلومېږي چې ښایسته دی یا چې دا ډېری دوستان څه شي ورته وایي ډاکټر صاحب بنگڑی والا فرار آئے بوئی کہ چیش بوئی ککڑی والا واہ ماشاءاللہ اس چھتا وہ بوریا تیو چھا قرار در زیادہ اکٹر سا نو دا دیوینی دیرائی دوستان ناس دی او شرگولان بیخی دیر دی
جر ګلاند و نه ډیر دی دی خاطر مقصد د خوراک شانم پیدا کیږي او اوس غتیر وار چې ما ته راغلی ډاکټر صاحب د پواره خالی و او اوس ډکه د پواره دا چې دا ځای څه دمس چا درځه مخته درځه مازګری ټیم شرش لري زما خپل چې ما تاسو ته مومن ویل دي چې راش کښ ما ته شخوان راکی وینه چې خلک راوتی دي او بیا داس خوان نه راکی چې زه خپل په راش کښ کې کښینه هغه سی بیا زست تاسو سره بندر نسم کولای چې راش کښ څه دونه تیز موټر روان کړی دی سره ولاړی ما په ودرې د ماستا سره به ودرې شاتونه شریک ما ګلانم دی فوارم ده او دا خو نو مخه مخ د اينو مینې عمومي دروازه ده ډیر دوستان ته مخ کولې ده او ډیرې دوستان کې دای سنوي په چینل کې نو بیا بیا نه و پیژن نو موږ به یو ځای پیدا کړو چې ما خو ته ډیر شایسته ګلان ستا نو ځای به یو ګلانو کې کښیم او دا خو نو موټر دی یا ګوره ډاکټر صاحب ګرمی کړې ګرمی کړې خدا شیدې مې هم راخیستې دي نو شیدې مې هم راخیستې دي درځه داسې درځه بیرته سو ډاکټر صاحب خاص پر پوارو را څرخی موټر ها مخه مخ چې معلومیږي هغه غټ چوک چې دی ځینې دوستان وایي چې دا په ټول افغانستان کې غټ چوک دی ته څه کې وایې ډاکټر صاحب نو وای نسته خلک وای وای بل یو نسته دغه یو دی مقصد داسې یو ښایسته ځای مې باید کښېنه دا هم یو د ډېرو ښایستو پلازو څخه د پاینو مینه کې او دې خواته نو چې دی څنګه ښایسته کوچنی ډیزاین مسجد دی زما عینه کې پکښې راغلی ډاکټر صاحب دغسې په دې سویچوی دا ډاکټر صاحب د وینځارې دپاره ګوره بیا دغه کور ته څنګه رنګ ورکړی دی یا بیخي ناوله ده رنګ نه دی ډارک دی یا جامې ته وګورئ ماشاءالله نو پلازه چې ما سووله هغه ده هغه ده وان اینو کمپلیکس د ورېدو شی دا دی راسره دی ډاکټر صاحب دلته به کښېنو موږه صاحب دا ځای دې خوښ دی څه نو دغک اوس دا زما د شیدو ګیلاس دی ښه او دا مې خپلو چای ته بیا وروسته راوړی دی دې کې شیدې راواچوه دا نو بس شیدې مې ډېرې راوړی دي ورواچوه ماشاءالله ډېر یو ښایسته ځای ښایسته ماحول او تر ټولو مهمه خبره دا ده چې ډېره ښایسته هوا ده پکښې کې دومره ښایسته هوا لګېږي
شاوخوا خلق هم ناس دي لج لج زاي زاي ملگري سر راغيري دي نوزو داكتر سابيو ذكرامي اتمن راوستل خداي سوو چي بيداو او چي مال زي راپورتا كوو ما بيا دا ماده كيش بيا دلتا ناوخت كيش بيا ولاغ نكيش با دي خاطر نو داز ما دا شدو گلاس دي ومومن زا شدية پا دا گلاس دي خورما او دا ميوا دا نو دا چي زبا دا كشمش راواخما او دا بادام او دا پستاشا دا دريا سر سر يو زاي كوو ما اغا يو چات نپر ويدي ووي ووي وگرا خوريا کشو برينج نو بالا غورت ويل ولو گرينج يكا نو اسم دا دريا سر شاد دي بيخي بيخي دير دير خوند ورد زاي دي نو بيا كچيري تاسو رالاس تا خير سر افغانستان تا او جيني بيا خصوصا خاص ملگري نو بيا بدا خير سر تاسو تزاي و داسي کشنی د مازګر میله برابر کم دغه رقم خاص ساده نور ډیر ورڅنی مبیا نه راسه کوي نو موږ به چای وخورو بیا به وروسته خبرې کوو دا درخته ده عموما ما ته ډیر ښه خوند راکوي په دا چمنی په مابین کې ډیر ښایسته ایس ټوله چمنۍ په ښایسته دی په ماشاءالله ډیره ښایسته پلازا ده په ښه موقعیت ده پلازا وینی ماشاءالله نو موجم تر وسه دلیو او دا دی ګرپانو شان ولګیدله پلازا نورم پسې خوندور او شایسته سو دی خو ته دا دی وینې از ما د موبایل مشکل نه دی ار سویا تر توګور تر وسه دا دار کم دار کمینه دا یې نکاس لري نه ته صاحب ناس دی منګر مال میږي نه دا د پلازا مینون دون ډیر در باندې ولیدله دار خواته ماشاءالله شایستا پلازا ده خبر نه په رنګ کې ستا نه په ډیکوریشن کې ستا نه په نقشه کې ستا او دا سر باندې فکر کوم رهنما ده که یا سټور دی سټور یې جوړ کړی دی وینې څه یو زبردست سټور نه دی ډاکټر صاحب ماشاءالله دی ورسره یې څومره خوندور سټور دی بیا به راسو یو ورځ ورته سمه ده ډاکټر صاحب شدیه جوړ کوم ژم ډیر خوانځنی واخستې هم د شدو څخه هم د هوا څخه نو بیرته تر ډیر مې اراده وسې کښینو نو په دې خاطر بیرته راوګرځېدو چې ژر را ولاړ سو چې و ملګری هلته راته انتظار دی نو هغه مرا غوښتې و نو سره رسېدلی دی دا ځای سړی چې ادرس په لاس ورکې هغه لږ سره ناولده وه او بل شی هم نو ورسره نو نسوی پیدا کولی نو بس دا و زما او د ډاکټر صاحب د مازګري یو ولاګ نو خدای پاک دې وکړي چې ستاسو خوښ سوی دا زموږ مازیګری او خصوصا د کندهار مازیګری مراسم لیدلې نو ان شاء الله نور به داسې بلاګونه درته جوړو د کندهار د شهر په باره کې عموما د افغانستان په باره کې ان شاء الله چې افغانستان به کوڅه په کوڅه در باندې وینو نو تر بیا د الله په امان شوخ شي چاري بای بای شوخ